بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو اردوونکو السلام علیکم په دې هیله چې خوښ خوشاله دوستانو د نن خبرو خبرونه ده په خبرونو کې تازه مارشال علي مرکل کوم هم زه سم هڅه کوم په اوسنۍ خبرونه کې په مهمه سیاسي مسله باندې لور چې هغه البته په افغانستان کې د روسي ښکیلتیا او پاړی د امریکا انديښنې لکه څنګه چې تاسو شاید اسې تقریبا شاوخوا پنځه لس کاله کې چې د ناټو په شمول امریکا افغانستان ته غلې ده او هڅه کوي په افغانستان کې هغه څه چې د هغوی ژمنې او تعهدات وي د هغوی په تقابل کې واقع شي هغه دا معنی چې ولسونو ګټو برخلاف په ځانګړې توګه هغه څه چې د افغانانو هیله وه د امریکا څخه د ناټو څخه هغه څه کارونه ترسره کیږي همداراز روسیه چې په 1900 لسیزو کې په افغانستان کې په جګړو کې ښکیله وه په یو نه یو شکل افغانستان نه وتله اوس مهال لپاره روسیه غواړي یو ځل بیا په افغانستان کې ځان ښکیله وساتي او هغه ګټې چې البته د امریکا په موجودیت کې تر خطر لاندې وي هغه خوندي کړي دا چې په راتلونکي دوه اونۍ کې د اپریل په 14 به روسیه د یو کانفرنس کوربه وي چې د افغانستان په اړه جوړیږي په هغه کې به د البته د چین پاکستان په شمول د منځنۍ اسیا شمیر هیوادونه هم برخه اخلي او په ځانګړې توګه د امریکا څخه هم غوښتنه شوې او خو امریکا ورده مخه دغه غوښتنه یا د هغوی دعوت رد کړی دی دا چې د روسیې ښکیلتیا به د افغانستان دپاره کومې پایلې ولري همدارنګه امریکا ولې په دې برخه کې اندېښمن دی امریکا که څه هم په دغه 14 کلونو کې هغه څه چې لکه څنګه چې ما یادونه وکړه د ولس د توقعاتو برخلاف همدارنګه د افغان دولت د غوښتنو برخلاف ځینې داسې کړنې ترسره کوي چې لا هم افغانستان په داسې یو حالت کې قرار لري چې هغه یو تزلزل دی او نشي کولی په خپل مټ باندې په خپل لاس باندې خپل ټول اشارې مخته بوځي په همدې مسایلو بحث سرو موږ سره په اوسني بحث کې درانه وینوند هر یو استاد عبداللطیف مل شنواری مدني فعال او سیاسي شنونکي همدارنګه ډګروال غلام احمد لوګر د فوزي او سیاسي چارو شنونکي دواړه تاسو مشي خراسان تاسو مشي بخیر شته بل څه پر کې تاسو راځو لکه څنګه چې لاندې اشاره مو وکړه د امریکا تقریبا شاوخوا 14 کال کې په افغانستان کې د ناټو ملګرتیا کې د په افغانستان کې د هغوی د راتګ اجنډا معلومه شو افغانستان ته به ثبات راوړي د مخدره موادو مخنیوی به کوي او په ځانګړې نورو مواردو کې تورستان او ظالب له منځه وړي په هغه مهم مواردو کې هغوی ځینې ژمنې او تعهدات درلودل خو 14 کاله تېرېږي هغه ژمنې چې هغوی کړې وي لا هم په هغه کې پاتې راغلي یا یې نه غواړي او یا هم نه دي توانېدلي هغه خپل تعهدات په افغانستان کې ترسره کړي په دغه وروستۍ څو میاشتو کې روسیا مستقیما غواړي په افغانستان کې ځان ښکیله کړي چې په هغه کې یو شمېر راپورونه خپاره شو چې روسیا غواړي مستقیما طالبان سره اړیکې وساتي تر څو په افغانستان کې دایښ مخنیوی وکړي یو شمېر نور موارد چې رسنیو راواغسل خپاره کړي اوس مهال لپاره امریکا په دغه برخه کې اندېښنه کې ده او بروکسل کې چې کوم غونډه شوې امریکا په دې برخه کې اندېښنه شریکه کړې چې روسیا غواړي په افغانستان کې خپل ځان داخل کړي او د امریکا ګټې په خطر کې واچي مجموع کې ستاسو تاسو د حالاتو نه څه ده بسم الله الرحمن الرحیم اس ډګروال سه تاسو ته او ستاسو د لارې ستاسو او ریدونکو ته خپل سلام احترام وړاندې کوم او سره څنګه کې تاسو نه او ستاسو د رهبرۍ نه مننه کوم چې واکن د یو ملي احساس په اساس باندې په ملي مسایلو باندې وخت په خلکو ته معلومات ورکوي موضوعات وړاندې کوي مننه کوم نړۍ مننه کوم مخکې دینه چې ستاسو مشخص پوښتنې ځواب تراشم غواړم په درې تاریخي حالاتو کې په افغانستان کې د امریکایانو اشتباهات ته اشاره وکړم تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې د امریکایانو په خوا دلته یو اوږده سړه جګړه د انګلستان چې هغه وخت کې د نړۍ قوت او د روسانو په منځ کې موجوده وه د دې په څنګ کې کله چې برطانیې ماتې وخوړه او په هند او شاوخوا هیوا افغانستان او په شاوخوا هیوادونو کې مات شو او هغوی په یو هیواد بدل شو په نتیجه کې امریکا په نتیجه کې روس د نړیوال قوت په توګه باندې ظهور وکړ او کله چې روسان افغانستان ته البته ځینې تاریخي شواهد دا هم څرګندوي چې امریکایانو هم په دې کې غیر مستقیم لاس و چې روسان را داخل شي دلته کله چې روسان را داخل شو او په افغانستان باندې زمون په اصطلاح باندې تجاوز وکړ نو امریکایانو مداخله وکړه او روس چې هغه وخت یو نړیوال قوت و د امریکا او د غربي نړۍ او د اسلامي هیوادونو د کلک عکس العمل سره مخ شو او بالاخره روسانو هم دلته ماتې وخوړه او امریکا د یو نړیوال قوت په توګه باندې ظهور وکړ په دې حالت کې د داوود خان په وروستیو وختونو کې داوود خان چې کله د افغانستان لپاره 15 کلن پلان جوړ کړ نو هغه د دغه پلان د تمویل لپاره هغه مر پیسې افغانستان یو فقیر هیواد و نه لرلې نو هغه لومړی وړاندیز امریکایانو ته درلود چې موږ سره د دې پلانونو د تطبیق لپاره مرسته وکړو متاسفانه په هغه وخت کې روسانو ځان ناګاره ونیو او
داود خان د روسیې نه غوښتنه وکړه او روسانو متاسفانه ډېر زشت ځواب ورکړ. نو داود خان اسلامي عرب هیوادونو ته مخه وکړه او هغوی ورسره د مرستو وعده وکړه. کله چې هلته د مرستو وعده وشوه نو داود خان چې روګرځېد په افغانستان کې د کمونستانو یا د روس پلو اشخاصو د نیولو او د وژلو یو سلسله شروع کړه چې دفتا روسانو مداخله وکړه او داود خان یې متاسفانه سکوت کړ. په تاریخي واقعیتونو کې ځینې خلک کله کله دا هم وایي چې ظاهرشاه څلوېښت کاله کې افغانستان تقریبا د یو پرمختیایي انجماد په حالت کې ساتلی و، خو زما په نظر هغه ډېر قوي سیاست و، ځکه هغه نه غرب ته دومره نږدې کېده او نه روسیې ته دومره نږدې کېده چې افغانستان په جګړه واړي. خو داود خان لیونۍ مینه وه چې د افغانستان د جوړېدو سره لرله او هماغه و چې روسان دلته داخل شو. البته دلته هم د امریکایانو اشتباه که نه وی او افغانستان پروژې د داود خان پروژې تمویل کړې وی، روسان دلته نه راتله. بیا کله چې روسان راغله او روسانو دلته ماتې وخوړه او اسلامي انقلاب کامیاب شو، په 1918 کې روسان بیرته ووته. څلور کاله کې دلته بیا هم د نجیب حکومت موجود و او دلته سیستمونه جوړ و. موږ ملي تاسیسات لرله، ملي شتمنۍ لرلې، وسلې او مهمات. هغه تاسیسات چې موږ لرله په هغه وخت کې زموږ سیمې هیوادونو نه لرله. تاسو پوهیږئ چې څلور کاله کې امریکایانو د افغانستان د حکومت د بدیل لپاره په ایران او په پاکستان کې چې کوم تنظیمونه موجود و هغه رهبري نه کړه چې دلته راشي او یو جوړ نظام دلته رامنځته شي او افغانستان د یو ثبات په لور باندې لاړ شي. خپله د امریکایانو دا دویمه اشتباه وه چې نه یوازې دا چې د افغانستان دپاره د یو ښه حکومت د جوړېدو دپاره قدم پورته نه کړه، بلکې داخلي جنګونو دپاره د تنظیمونو ترمنځ هم په غیر مستقیم ډول باندې د پاکستان په وسیله باندې زمینه سازي وشوه. او دلته چې کوم تاسیسات موجود و، زموږ 300 کلن تاسیسات چې په هغې کې ملي اردو او زموږ نظامي تاسیسات موجود و، هغه ټول په لوی لاس باندې د امریکا په مستقیم او غیر مستقیم حمایت باندې د منځه لاړه. په هر حال کله چې نوي بدلونونه راغله او په 2000 کال کې د افغانستان دپاره د بن کنفرانس جوړ شو، نو توقع همدا وه لکه تاسو چې مخکې اشاره وکړه چې افغانستان دپاره به ښه حکومتداري راځي، دلته به عدالت او انتقالي عدالت چې دلته ډېر زیات ظلمونه شوي و، انتقالي عدالت پروسه به تطبیقېږي، ملي وحدت به رامنځته کېږي، اجتماعي عدالت به راځي او په واقعي ارزښتونو ولاړ یو ډیموکراسي به دلته راځي او افغانستان به د یو پرمختګ په لور باندې هڅوي، د بشر حقونو تامین به کېږي، د ښځو د حقونو تامین به کېږي او په نهایت کې به په افغانستان کې یو قوي دولت حکومت رامنځته کېږي او امریکایان به بیرته ځي. خو موږ تاسو په 1918 کلونو کې ولیده چې دغه غولونکي شعارونه و او لا هم موږ د بدترۍ په لور باندې روان یو. زما په عقیده باندې په افغانستان کې د روسانو دغه په 13 کلونو کې چې دوی څه کړي دي، سره د دې چې دوی کومکونه کړي، دوی خپل عسکر دلته د لاسه ورکړي دي او په ځینې برخو کې به پرمختګونو باندې هم سترګې نه پټو، پرمختګونه هم رامنځته شوي. خو د افغانانو د هغه دردونو دپاره چې د امریکا دپاره او د نړۍ دپاره قرباني شوي وو، په هغې باندې پټۍ کېنهښود شوې او متاسفانه په دې وروستیو کې تاسو شاهد یاستئ چې وضعیت د هر لحاظه امنیتي وضعیت د خرابېدو په لور باندې فوق العاده روان دی. اقتصادي وضعیت په هغه حالت کې ده چې بېکاري ورځ تر بلې زیاتېږي او دلته جګړه ګرم تودېږي. ښه حکومتداري په برخه کې لا هم ډېر زیات مشکلات لرو. د انتقالي عدالت خو بیخي په د چا په تصور کې نه راځي. حتی هغه بې عدالتۍ چې په تېرو انقلابونو کې شوې ده، هغې څو چنده په دې 15 کلنه یا 14 کلنه ډیموکراسۍ کې وشوې. نو وضعیت د خرابېدو په لور دی. زما عقیده دا ده چې امریکایان د درېیم ځل لپاره هم د افغانستان په اړه باندې اشتباهات کوي او دا اشتباهات نه یوازې دا چې افغانانو ته تاوان لري، دوی ته هم په خپل ځای باندې په تاوان دي. تر کومه چې ستاسو د پوښتنې په اړه وکړم، لږ تکرار یې وکړئ. بلې استاد، زموږ پوښتنه همدا وه چې دغه اوسني حالاتو نه ستاسو تاثر څه دی؟ مثلا کوم طرف ته وضعیت روان دی؟ روسیه غواړي مثلا خپلې ګټې خوندي کړي، امریکا د خپلو ګټو لپاره لګیا د سیمې هیوادونو پرله پسې هڅه کوي تر څو خپلې ګټې په افغانستان کې خوندي وساتي. مجموعا زه د نقیص خبرې څوک یو شوي څوک بل شوي. مثلا ځینې په دې باور دي چې مثلا امریکا او روسیه سره په دې وروستیو کې هغه مشکلات چې هغه حل کړي دي، اوس مهال فقط مطبوعات مصروفه ساتي، خپلې ګټې په خپلو کې سره خوندي کوي. ځینې په دې باور دي چې نه، مثلا روسیه
فرصتونه ګوري په افغانستان کې د نړۍ په نورو هیوادونو لکه سوریه کې او کریما کې او شمنورو هیوادونو کې چې امریکا کوم تشکیل کوم ځکه پیدا کړل خپل مداخله کوي. ډېره مننه تاسو تاسو غواړم مستعد په دې ډول تاسو پوهیږئ چې کله چې روسان دلته مات شو روسان روسي لوی روسي او پاشل شو د پوتین په تقریبا کم لس کلن مدیریت کې هغه خپل روسیا په داخل کې هم ډېره ښه مدیریت کړه او د روسیې نړیوالې ګټې او نړیوالې اړیکې هم ډېر ښه مدیریت کړې. نو په دې وخت کې روسان دې ته منتظر وو چې وګورو چې ناټو اروپایي ټولنه او امریکایان افغانستان کې رښتیا هم داسې چې غواړي دا کوي که نور څه غواړي. دوی ته انتظار پاتې شو او زما په نظر دا یو ښه انتظار وو چې دوی وکړ. خو روسان هم د یو نږدې ګاونډي او د یو دویمه درجه نړیوال قوت په توګه باندې چې امریکا د دومره لږ ناراضي او دلته خپل ستراتیژیکي ګټې غواړي چې وساتي نو روسان هم د سیمې د یو قدرتمن هیواد په توګه چې تللی د افغانستان په مسایلو کې دخیل پات شوي نو طبعاً ځان ته حق ورکوي او زما په عقیده باندې حق یې هم ده چې دلته په ځینې مسایلو کې بې تفاوته پاتې نه شي. نو دوی مداخله استاد دا خبره که روښانه کړي ولې باید بې تفاوته پاتې نه شي؟ افغانستان یو مستقل هیواد دی، خپل سیاست در چا سره چې غواړي وپالي مخ ته بوځي. فکر کوي چې روسیه ویره لري ځکه بې تفاوته پاتې نه شي که نه مسایل څه دي؟ خبره دې کې ده چې موږ که دا خبره کوو چې موږ واقعا یو مستقل هیواد په توګه باندې یو زما په نظر د کله چې موږ خپلواکي ویو د خپلواکۍ لپاره یو تعریف داده چې موږ باید اقتصادي خپلواکي ولرو. کله چې موږ اقتصادي خپلواکي ونه لرو او زموږ 60% انکشافي او پرمختیایي بودیجه یو بل څوک تمویلوي دلته زموږ هغه سیاسي ازادي هم تر سوال لاندې ده. بله خبره داده چې روسان د سیمې د یو قدرتمن هیواد په توګه باندې د سیمې د وضعیت نه تشویش لري. تاسې به شاید یاستئ چې په تېرو وختو کې په روسیې کې حتی په چین کې هم داسې تهدیدونه ولیدل شو چې د هغه د نړیوال تروریزم د خاطره وو. نو که دلته افغانستان کې ثبات نه وي او دلته تروریز د افغانستان د تروریزم په مرکز باندې بدلیږي نو طبعا دوی متضرر کیږي او دوی مخکې د دې نه چې متضرر شي باید دوی لپاره تدابیر ولري. نو زما په عقیده باندې یو سیاسي معقوله داسې ده چې مخکې د دې نه چې ته ګاونډي نه متضرر شي ته باید ګاونډي داسې وساتې چې هغه د ضرر نه ته ځان وساتې. نو زما په عقیده باندې دا د دوی حق هم دی او د دې په څنګ کې زما خپل برداشت داره چې که امریکا که روس په نړیوالو مسایلو کې بیرته ظهور کوي او د یو قوت په توګه باندې بدلیږي دا د افغانستان لپاره او د وروسته پاتې هیوادونو لپاره په ګټه هم ده ځکه یو قطبه نړۍ د وروسته پاتې هیوادونو لپاره په تاوان باندې ده. تر کومه چې د اوسني وضعیت په اړه زما انشاءالله هغه وروستي معلومات چې دي هغه به تاسو سره شریک کړم. نړۍ مننه که لوګرې سره تاسو ته راځو مجموع کې که څه هم د روسیې په اړه د افغانانو نظر شته ډېر مثبت ځکه نه دی چې روسیه هم په شکل اشکاله په افغانستان کې ښکیله پاتې شو افغانان یې شهیدان او اکثره قرباني شول په دغه هیواد کې او هغوی خپله مداخله په افغانستان کې لرله. اوس مهال لپاره لکه څنګه چې استاد اشاره کړې یو شمېر خلک په دې باور دي که چېرته نړۍ بیا د یو قطبي حالت څخه راوځي دا به د افغانستان او د نړۍ په ګټه او د سیمې د هیوادونو په ګټه وي. مجموع کې ستاسو تاثرات څه دي؟ فکر کوي که روسیه یو ځل بیا د ظهور حالت یا پرمختګ حالت ته ځي د افغانستان لپاره به ګټې ولري که تاوانونه لکه څنګه چې له وړاندې اندېښنې دا وي چې افغانستان یو ځل بیا په نایابدي جګړو باندې اوړي لکه څنګه چې له مخکې اندېښنې د هند او د پاکستان همدارنګه د روسیې او امریکا او د شمېر نورو هیوادونو په اړه په سیمه کې موجودې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو محترمو کارکوونکو تاسې محترم استاد ته محترمات او نیکمرغي. محترم مارشال صاحب که چېرته تیرو ته وګورو من په نړۍ کې دوه پاکتونه لرل چې یو ناتو وبولو بلې وارسا وو. دا د افغانستان جګړه په دوام د اوسنۍ جګړه په دوام دغه دوه پاکتونه ده چې دا یو پاکت اوس هم تاسو ګورئ چې ژوندی پاتې دی او بل پاکت تیتو پاشان شوی دی چې د پخوانۍ بلغاریا چکسلواکیا پولینډ هنګري دا ټول د دې وارسا د پاکت غړي وو او د همداسې نور هیوادونه چې زما په یاد کې نه دي پاتې او د شوروي اتحاد چې هغه وخت ټول شپاړس جمهوریت وو پنځلس جمهوریت وو دا سره متحد وو. دا جګړه زموږ په هیواد کې د دغه دوو پاکتونو په دوام ده. په دې معنی په اوسنۍ جګړه که موږ وګورو
دلته دا جګړه کله چې د دې دوو پښتنو په منځ کې جګړه وه، ویتنام پخوانی ویتنام د امریکا په زړه کې ځان وساته او امریکا ته روسانو څه وکړه، ماته ورکړه. هلته کله چې په افغانستان باندې استاد ډېره ښه توضیح ورکړله، دا چې وخت کم دی او زه په استاد باندې پوهېږم چې دی ډېر ښه توضیح کولی شي، دغه پخوانۍ وضع د ډېره ښه تحلیل هم کړه او توضیح هم کړله. په دغه جګړه کې چې مثلا روسانو دلته یرغل کو، په دې هېواد باندې روسانو یرغل کړی دی، هیڅوک د دې نه منکرېدلی نه شي، ځکه که د وخت حکومت په دې هېواد کې منځته راغلی و، که چېرته د افغانانو خوښ نه وې، د افغانانو په خوښه حکومت نه وې، افغانانو کولی شو چې دغه خلکو ورمېږي پخپله را مات کړی او له منځه یې وړي وې. خو د روسانو دا حق نه و چې روسانو په افغانستان باندې په هغه وخت کې یرغل کړی وی، ځکه دا یرغل به ومن. نو ویتنام روسانو امریکایان په ویتنام کې مات کړ. استاد دې ته اشاره وکړله چې داود خان عربو نړۍ ته لاړ او روسان پرې خبر شو. ما په مخکې خپرونه کې دا وویل چې دغه یو ټانګ موږ ته دلته ارزانه ولیده او د امریکې نه لوړ تمامېده، داود خان د روسیې سره دغه وکړ، تړون نه وکړل. دا چې موږ ته نږدې وه، موږ ته په فایده کې وه. دا چې موږ ټول افغانان که موږ تېر تاریخ ته پام وکړو، مارشال صاحب زمونږ په سلو کې دغه نږدې کلونه په سلو کې زمونږ لس فیصده دغه رئیس جمهور په خپله نه دی راغلی، یعنې د افغانانو په خوښه نه دی راغلی. کوم رئیس جمهور؟ زه تېر تاریخ ته یم. دغه زمونږ رئیس جمهورونه، دغه زمونږ مشران چې په موږ باندې موږ ته زمونږ رئیس جمهوران شوي دي، دا اصلا په بله ژبه به یې نه وایم، دا وارد شوي رئیس جمهوران دي او د هېواد ته راغلي دي او په دې هېواد باندې څه شوي دي، تپل شوي دي. د دې په خاطر زه داسې وایم چې تپل شوي دي. انسان ټولنیز موجود دی او استاد ډېر زیات پوهېږي، ما دپاره لازمه هم ده چې زه بعضې موضوعات وغږېږم. او کله چې موږ د ټولنیز موجود ویو، دې اړیکو ته ضرورت لري، ځکه هېڅوک په خپل کور دننه، هېڅ که څوک هر څومره مالدار اوسي، په کور دننه خپل احتیاجات نه شي رفع کولی. نو همداسې د مملکت په سطحه بیا هم نړیوالو اړیکو ته ضرورت شته دی، خو په نړیوالو اړیکو کې باید سړی دې ته متوجه شي، ځکه دغه خپله د یو هېواد، د داسې یو غریب هېواد چې لکه دا موږ چې وو مارشال صاحب، د دې غریب هېواد دغه لوبغاړي باید ډېر حقاق او ذکي اوسي. په دې نامه تاسو ګورئ چې دغه د نړۍ ابرقدرت هېوادونه چې دي، دا څوک په خپل حاکمیت کې نه پرېږدي او نه یې خپلې خپلواکۍ ته پرېږدي، ځکه استاد اشاره وکړله کامیابي د خېټې نه ډېرېږي. کله چې د سړي خېټه مړه اوسي، هغه هم خپل اقتصادي هم سیاسي او یعنی په بیرونی برخه کې هغه کومه ستراتیژي چې ده او یا په داخل کې ده چې د یو هېواد لپاره په کار ده، هغه پخپله ټاکلی شي، خو په دې شرط چې د هغه خېټه مړه وشي. د داسې یو غریب هېواد لپاره یو داسې څوک په کار دی، یو داسې مشران په کار دي چې هغه لپاره هغه دغه د وینو ارزاني نه اوسي. دغه د وینو ارزاني چې پېژنې زموږ په هېواد کې ده، دلته تاسو د قضاوت به وکړو، زموږ په هېواد کې محترم استاد ښه پوهېږي که وګورو، زمونږ په هر دوو کالو کې زمونږ د دولت نوم هم باید د خلکې د تبدیلې کوشش کوي، او هم هغه جانب مقابل چې د هېواد دپاره د زمونږ د موجوده حکومت دپاره دښمن ورته خطاب کوي، د هغه نوم هم بدلېږي. دا څه شی دی؟ دا نومونه نه موږ بدلو او نه دا زمونږ د سیاسیونو کار دی، دا نمونه د بیرون نه په موږ را تپل کېږي. اوس مثلا موږ د اتل او د غل تر منځ توپیر باندې ګونګ پاتې په څه معنی؟ پاتې شتم د اسد باندې تاسو شاهد استئ چې زموږ سره بیرغونه جوړ شو، امان الله خان عکسونه وپارځې کې ځوړل شو، استاد همداسې وکړ. خو په همدې اتې شتم د اسد باندې موږ داسې زاړه مړي راویستل او کابل ته م راوړل، داسې زاړه مړي م راویستل چې کابل ته م راوړل. نو دلته د اتل او د غل تر منځ توپیر باید موږ وکړو چې څوک اتل دی څوک غل دی. دغه ملي حاکمیت او یا دا واکداري موږ په یوازې په کابل باندې نشو راټولولی، زموږ ستاسو زیات سیاسیون، تاسو ګورئ زموږ د پارلمان مشران هم، زموږ وزیر دفاع هم، زموږ رئیس جمهور زیاتې خبرې په کابل کوي او د کابل د امنیت ساتلو باندې دی ډېر بحث کوي. خو هغه هلته په کونړ باندې یو دوه کسانو سره
دا این به یو دا یو دوه کسان خپل منځو کې جنگ کو نو دا یو ولوی یو په فارسی به نه ویم ځکه چې بیا را ته څو غنو چې را ته فارسی باندې په دری ژبه دا خبره وکړه وې ته می بیا و پښتو یو هغه بیا و وې ته می بیا و هغه بیا و دوه ته می بیا و هغه بیا و اخرې مخنه ولا پراټه جوړه کړه دیلا په بیا والو کې نو لکه دا اوس موجوده حالات وګوره دلته امریکا موجود ده دا امریکا د ما سره تړون دی امریکا د ما سره امریکا شپاره سره دلته ظهور لري حضور لري او دلته موجوده او بیا هم زما ستا په اته سوه فیره میزایل په لر پوره باندې لیږي دا دې حضور دی کنه خو دا ما سره تړون هم لري همداسې په کونړ کې د خلکو کورونه راخاره کېږي را سره زړه دې تنګ شي راځم اصلي نقطې ته راځم دا هغه څه دي چې د مور او د میری سلوک دی روسان که څوک وایي چې روسان دوستاس خبره زه کاملا دا د غریبو هیوادونو ساد د چا سره تېرېږي کله چې د جهان خاماران په خپلو منځو کې سره په ټکر کې نو د غریب هیواد ساد تېرېږي د روسانو ماتېدل صحیح ده چې موږ جهاد وکړو موږ قرباني ورکړه موږ سخته تېره کړه دا زموږ جهادي مشران هم شاید ومني دا خبره راسره ومني د روسانو کاملا د افغانستان نه وتلې دا زموږ دپاره ویاړو خو د روسانو ماتېدل دغه مهال شو لکه دا وشتې دی خو خبر دی زموږ دپاره زموږ د سیاسیونو دپاره زه چې په پوځي لحاظ زه وایم چې زموږ د سیاسیونو دپاره په کار دا ده چې موږ د خپل حاکمیت د ساتلو په خاطر باندې چې موږ دلته حاکمیت وساتو موږ دلته پراختیا رامنځته کړو سیاسي ثبات رامنځته کړو مشروعیت رامنځته کړو کار کول په کار دی داسې نه لکه په تفرقو باندې چې دا اوس موږ حاکمیت نه لرو موږ نفوذ نه لرو موږ مشروعیت نه لرو زموږ یو د ملي وحدت حکومت یو هیواد دی چې امنیت نه وي که هغه فدرالي او که ریاست جمهوري دې کې به څه فرق وي استاد یو شاید صاحب دې ویل تاسو که دا اداره فدرالي شي دا څه شی دی دلته اصلا ملي یووالی نشته او ملي یووالی چا خدشه در کړی دی ملي یووالی امریکا خدشه در کړی دی ملي یووالی د امریکا سره چې څوک پرې کړی کېږي هغې ځکه دلته محدود څو کسان زه ټوله رهبري باندې ګوره انتخاب نه کوم دا زما لپاره لعنت دی چې زه د هېواد په ټوله رهبري باندې انتخاب کوم رهبري نه یو څو په د رهبري کې منفي خلک شته دی چې ښه خلک دي منفي فیصدي ده نور په دا هېواد کې لاسپوڅي دي مدیریت نه لري استعداد نه لري او کله چې استعداد او مدیریت رامنځته نه شي او همداراز ملي یووالی رامنځته نه شي دلته مشروعیت نه رامنځته کېږي او دلته به نفوذ رامنځته نه شي او موږ به د پردو موږ به دایم موږ د پردو کله به ګوره زما اوس روسان د خپلو سرحداتو د ټینګولو په خاطر باندې ستا نقطې ته راځم روسان د خپلو سرحداتو د ټینګولو په خاطر باندې د افغان د بچي نه استفاده کوي د افغان بچي د وینې نه استفاده کوي کېدای شي په یو نامه د یو چا سره کومک وکړي هدف مسوګي طالبان هدف هو ممکن دا کومک سره وکړي خو ته که داسې فکر کې چې طالبان ته روسانو کاملا اعتماد وکړي دا به د اشتباه وي په دې خاطر باندې ځکه دغه طالب یو وخت کې روسانو ته دهري ویلي دي هغه نه هېر نه دي دې طالب او دغه څوک چې د دې روسانو سره دلته په حکومت کې و دوی ته دهریان ویلي استاد همدا خو وکړه نه نو بنا روسان د طالب سره یوازې د دې په خاطر باندې چې دلته د وینو ارزاني ده او د دې نه په استفاده باندې خپل سرحدات نه غواړي چې امریکا ته نږدې شي او په دې باندې متیقن اوسه که چېرته دغه د دې هېواد دښمنان امریکایان وغواړي امریکایان وغواړي دا ډېر زر نابودولی شي خو دا جګړه به ډېر زر ختمه شي دا جګړه به ډېر د جګړې په غزاورو کې د امریکا اساسي ګټې څه دي اساسي ګټې دلته خو یوازې افغانستان نسبه نابود شوی دی نه چینایانو ته کوم خطر متوجه شوی دی نه د روسانو دپاره او نه په منځنۍ اسیا کې دی نفوذ کړی دی نو دا جګړه باید وغځول شي او دونه ارزانه وینه چې دلته موجود ده دا به بل هېواد کې نه پیدا کېږي مننه کوم استاد تاسو راځو مسله دا ده چې د حالاتو په اړه مختلف انګیرنې لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره وشوه موجود دي یو مسله چې مخکې تاکید به وشو ډګروال صاحب اشاره وکړه چې په افغانستان یا په ځانګړې توګه په ننګرهار کې په سلګونه توغندي لګیږي یا مثلا په کونړ کې سلګونه توغندي لګیږي امریکا چې موږ سره یو تړون لري هلته خپل هغه مسؤلیت له مخې چې کوم مسؤلیت په دغه تړون کې هغوی ته لجه کېږي غوږ نه ګرئ
په څنګه کې په ځینو مواردو کې افغان دولت مستقیم روسي نه غوښتنې کړې دي، مثلا د فوزي الوتکو په برخه کې یا نظامی نورو اړتیاو برخه کې غوښتنې کړې دي، خو هغوی هغسې مناسب ځواب ورته نه دی. اوس مهال لپاره هغوی په ضد نقیص شکل وایي چې هغوی طالبان حمایه کوي تر څو د داعش مخنیوی په هغوی باندې کړي. روسیا بالاخره څه غواړي؟ غواړي چې امریکا ته په افغانستان کې ماتې ورکړي که نه خپل ځان ته، لکه څنګه چې مخکې اشاره وشوه په کریمیا کې، په سوریه کې، په شمېر نورو هیوادونو کې د خپل نفوذ د غځولو په خاطر کافي اساسي هغه اهداف د روسیې اوس مهال لپاره څه دي؟ ډېره مننه. مشخصا ستاسې په سوال کې پوښتنو کې څو پوښتنې وې چې زه به لنډ ځواب ورته ووایم. د افغانستان په حریم باندې چې هر څوک هر باندې نه هیواد تجاوز کوي، د افغانستان سره د امنیتي تړون په اساس باندې امریکایان مکلف کې چې د هغې په وړاندې دفاع وکړه، دا یو اخلاقي او تعهدي مکلفیت دی. دا چې نه کوي دا بل سوال دی. دا چې خاموش پاتې کېږي د پاکستان د توغندي بریدونو په مقابل کې، دا د دې تعهد نامې خلاف یو عمل دی. زما په عقیده په دې وروستیو وختونو کې یو څه خوشبینونکي ټکي هم ګورو، سره دې چې په ډېر ابتدا کې اروپایي ټولنې هغه هیوادونو چې په افغانستان کې کومکونه کوله، د لومړی وختونو نه د افغانستان لپاره ډېر ښه تعهدات لرل، او د افغانستان د واقعي پرمختګ لپاره تعهدات لرل. خو متاسفانه به ووایم چې تر ډېره او حتی تر وروستیو وختونو پورې په افغانستان کې د ښه حکومتدارۍ د رامنځته کولو لپاره د امریکې حکومت پالیسي ګونګه وه، او د دې په څنګ کې د برطانیې حکومت پالیسي هم ګونګه وه، او داسې ښکاره کېده او ښکاري چې دوی علاقهمندي ډېره نه درلوده. په دې وروستیو وختونو کې یو شی چې موږ یې ګورو، ښایي اروپایي ټولنې هم خپل متحدینو ته په دې باندې قناعت ورکړی چې افغانستان جګړې اوږدېده نور د دوی دپاره په ګټه نه دي. دغسې ترکونه د افغانستان دپاره ښکاري چې اروپایي ټولنې لا د پخوانه او امریکا او انګلستان هم په افغانستان کې د یو څه نسبي ثبات ته رامنځته کېدو دپاره اراده ولري. زه دې دپاره تاسې یو څو مثالونه ووایم. په دې وروستیو وختونو کې په امنیتي ارګانونو کې د اصلاحاتو د رامنځته کېدو دپاره یو نوی وزارت چې لا یې کار نه دی پیل کړی هم رامنځته شو. د دې په څنګ کې په دفاع وزارت کې او په داخله وزارت کې ځینې د فساد ډېرې غټې دوسیې هم رابرسېره شوي دي چې په دې نږدېو وختونو کې به په کار شروع شي. د هغې د جملې نه یوه به تاسو ته یاده کړم چې په دفاع وزارت کې حتی یو دوه الوتکې اخیستل شوي دي، او هغې پیسې او بلونه تیر شوي دي، او الوتکې اصلا وجود فزیکي وجود نه لري. نو دغسې غټې قضیې او ځینې اصلاحات په دغه امنیتي ارګانونو کې، بالخصوص په دفاع او داخله او ملي امنیت په ریاستونو کې، د دغسې اصلاحاتو راواسطه او منځته راتګ د اراده څرګندوي چې حکومت او د حکومت ډونران تمویلونکي د دې اراده نوره لري چې ورو ورو حالت په ښه لور باندې لاړ شي. زما په عقیده یو به دا د دوی د دې حالت نه یو قسم ستړیایي، د بلې خوا نه د روسیې دپاره هم یو منطق هم د مداخلې دا ده چې ناټو اروپایي ټولنه او په نهایت کې امریکا او متحدینې دوی دا منطق نور نه لري چې 15 کاله تیر کړه او لا هم وضعیت خرابیږي، نو طبعا روسیانو لپاره هم د مداخلې چې وره تا خو 14 کاله تیر کړه وضعیت خرابېدو په لور باندې ستا موجودیت په غیر دینه چې ناامني او ځینې تروریستي ګروپونه دلته تغذیه شي پرمختګ وکړه لاسته راوړنه نه لري. نو هغوی د خوانه هم مجبور دي چې هغوی لپاره هم دغه منطق چې دلته وضعیت خراب دی دا ورو ورو ختم شي. د بلې خوانه لکه مخکې چې اشاره ورته وشوه چې روسیې د یو نړیوال دویم قوت په توګه باندې، تاسې هم اشاره وکړه په سوریه کې کاملا د امریکایانو غوښتنه چې د هغه د ماتې سره مخ دی. روسان هلته هم هغوی روسان بریالي دي په مسله کې. نو دلته هم که روسان مداخله کوي، او دا تاسې چې مخکې یادونه وکړه چې دغه کومه د افغانستان د سولې په اړه باندې غونډه جوړېږي او امریکا پکې د ګډون نه انکار کړی، هم یو انګېزه دا ده چې امریکایان نه غواړي چې دا ابتکار دی چې موږ 15-16 کاله تیر کړه او میلیاردونه ډالر مصرف کړه او په افغانستان کې د ثبات د راوستو یو امتیاز دا بل څوک واخلي. نو ښایي یو انګېزه دی چې دوی علاقهمندي لري چې په دې کې د ګډون وکړه. نو زما تصور دا ده چې روسان چې د افغانستان د
په افغانستان کې د ثبات لپاره کوشش کوي، نو د سره امریکایان هم تشویقیږي چې دلته دوی دخیل دي، دوی هم د ثبات لپاره کار وکړي. د دې په څنګ کې تاسو به خبره سئ چې په دې وروستیو وختونو کې یو لړ قوي عملیات هم روان دي چې د تروریستي ډلو په وړاندې په هغه ولایتونو کې چې نام نه دي، په نسبي لحاظ باندې یو څه بریالي عملیات د نورو عملیاتو تیرو عملیاتو په پرتله باندې شروع دي. نو دا او د دې په څنګ کې تاسو په دې وروستو کې ولیده چې د پارلمان فشار هم په امنیتي ارګانونو باندې و، او هغه د پارلمان د امنیتي ارګانونو وزیران هم احضار کړل، او دغه بیا د تایید رایې هم دې دپاره ورکړه چې دوی تشویق شي چې یوره موږ تاسو ته یو بل چانس هم درکوو. نو زما خپل تصور دا دی چې که خدای وکړ انشاءالله داسې څرکونه ښکاري او سیاسي اراده هم داسې ښکاري چې په افغانستان کې ورو ورو د وضعیت د پرمختګ په لور باندې لاړ شي، خاصتا امنیتي وضعیت. د دې په څنګ کې یو بل ټکی چې د یادونې وړ دی، هغه دا دی چې سږ کال په بودیجه کې په تیرو کلونو کې شپږ دېرش فیصده د بودیجه امنیت ته ځانګړې شوې وه. دا ځل اووه پنځوس اشاریه څلور که پنځه فیصده بودیجه امنیت ته ځانګړې شوې. نو داسې ښکاري د دې وضعیت نه ماته چې وضعیت امنیتي وضعیت، او پسې ورو ورو چې نور وضعیتونه اقتصادي او پرمختیایي وضعیتونه د امنیتي وضعیت په نتیجه کې ښه کېدای شي، ورو ورو د ښه کېدو په لور باندې بلاړ شي. زما تصور هم دا دی. د دې په څنګ کې یو شی چې زه بلم یاد کړم، هغه دا دی چې روسانو هم تکراراً په افغانستان کې د انکشافي کارونو لپاره د انکشافي پروژو چې مخکې دلته روسانو جوړې کړې وې، هغوی د بیا رغونې لپاره هم څو ځلې په افغان دولت باندې غږ کړی چې دا هم یو ښه زیری موږ ته لري د ننګرهار د کانال د بیا جوړېدو دپاره، چې ډېره حیاتي پروژه وه، نه یوازې د افغانستان په سطحه باندې، د سیمې په سطحه باندې یو بېساري پرمختیایي اقتصادي پروژه وه. نو د دې پروژو د بیا تمویل لپاره هم روسانو علاقمندي وښودلې ده. دا ډېر هغه مهمې خبرې دي زموږ دپاره، او زموږ د آینده دپاره یو څه خوشبینونکي دي. د دې په څنګ کې مهم البته دا هم اوسي چې د افغانستان موجوده رهبري د دغه حالت نه یو ښه استفاده وکړه، او د افغانستان د راتلونکي په ګټه باندې د دې حالت شرایطو نه استفاده وکړه. نو یو څه خوشبیني زما په عقیده باندې راتلونکي په اړه مونږ دغه وړتیا په اوسني نظام کې تاسو وینئ چې وکولی شي دغه اوسنی وضعیت ښه مدیریت کړي، ښه رهبري کړي، خپلې ګټې تعقیب کړي، هم د امریکانو ترلاسه کړي، هم د روسیې نه، هم د سیمې هېوادونو کې خپل هغه نفوذ وساتلی شي. خبره دې کېده چې تاسو ډېره په ځای پوښتنه وکړه. خبره دې کېده چې موږ سره دې چې په حکومت کې ځینې کمزوري وزیران لرو، کمزوري مستقل رئیسان لرو، کولی موږ کادرونه هم لرو. په تیرو پنځلسو کلونو کې او په تیرو څلوېښتو کلونو کې افغانان په بېلابېلو ځایانو کې، په بېلابېلو هېوادونو کې، په بېلابېلو مسلکونو کې موږ کادرونه هم لرو. که سیاسي اراده موجوده شي، کادرونه او ظرفیت لرو، فقط د هغوی دعوه کول او هغوی ځای په ځای کول دا دومره ګران کار نه دی. مهمه سیاسي اراده ده که ولسمشر وغواړي چې د اوسنیو یو شمېر کمزورو یا ضعیفه یا غیر متحدو وزیرانو په ځای باندې متحد افغانان پیدا کړه او دلته راولي، نو زه باورمند یم چې کابینې لپاره څومره کادرونه موږ لرو، هغې لس چنده کادرونه موږ په دې هېواد کې لرو، مهمه سیاسي اراده ده. او ما ته اوس وخت کې داسې ښکاري چې یو څه سیاسي اراده د افغانستان د راتلونکي لپاره، د افغانستان د حکومت د راتلونکي بهتري لپاره یو څه سیاسي اراده موجوده شوې. ډېر زیاته مننه کړه ډګوال صاحب. استاد په دې باور دی چې یو څه حالات بهبود طرف ته روان دي، چې په هغه کې دغه تناقض د نړیوال کوم امریکا او د افغانستان دوه قطبي، امریکا او د روسیې دوه قطبي کېدل د نړۍ یو په څنګ کې په افغان دولت کې یو شمېر هڅې البته مثبتې ارزي وي چې دا میلات دا دي چې وضعیت به ښه طرف ته ځي. ستاسو نظر دغه راتلونکي کانفرانس چې په روسیه کې ترسره کیږي دوه اونۍ وروسته، دا به د افغانستان د سولې لپاره څومره مؤثر وي؟ مثلا د سولې د ترینوان لاندې ترسره کیږي، مخکې پرې بحث وشو چې روسیې ورته د امریکا ورته د رد ځواب ویلی، په افغانستان هغه کې برخه اخلي او د سیمې هېوادونو په هغه کې برخه اخلي. له دې وړاندې هم دوه یا درې کانفرانسونه په روسیه کې ترسره شول، په څنګ کې د امریکا دغه تناقض به تر کومه حده پورې روسیه په خلاص پړه پرېږدي تر څو د ثبات لپاره خبرې وکار وکړي؟ مارشال صاحب د استاد خبرو په تایید، دلته یو بهتروالی د
داسې رامنځته شوی دی چې د هېواد اکثریت خلک مخکې له دې نه د خلکو اشخاصو پسې تلل، ولو که هغه سړی به منفور هم و، خو دا دې په خاطر چې یاره ما به وساتي ورپسې تلل. اوس خوشبختي دلته ده چې په دې هېواد کې دا 16 کاله تعلیم وشو او خلک په دې پوهېږي چې څوک ښه دي او څوک بد دي، څوک کولی شي دا جامې د بحران نه راوباسي او څوک دا جامې د بحران خو. دا فعلاً چې ګورو مسله ډېر کم خلک دي چې دا نه غواړي اصلا، که نه دغه طالب هم دې هېواد دی او کوم بل مخالف یې هغه هم د دې هېواد دی، خو استفاده ترې څوک کوي؟ همدغه خارجي هېوادونه د دې نه استفاده کوي او د دې هېواد مقابل ورونه د ورونو سره جنګوي. د روسانو په لنډه د روسانو دغه کانفرانس چې دی، دغه کانفرانس یوالې مخکې هم دایر شوی و، او امریکا باید په دغه کانفرانس کې دغه ونه کړي، شرکت ونه کړي. ولې؟ په دې خاطر دا کانفرانس ځکه په دې کانفرانس کې د روسانو مطرح کېدل دي، او داسې هم نه دی چې روسان به د افغانستان سره په دې کانفرانس کې په دغه کې واقع شي، یوه جبهه به ونیسي. خو زما په فکر، په دغه پوځي فکر باندې روسان هم په دې پوه شوي دي چې یاره امریکایانو ونه شو کولی چې په دې هېواد کې سوله تعمین کړي، بنا دغه نورو هېوادونو د دې په خاطر چې هغه افغانانو ته وښيي چې یاره موږ هم د موضوع یو اړخ یو، هغه هم د موضوع. ما مخکې په مخکینۍ خپرونه کې ویلي چې په دې هېواد په ورانولو کې روسانو برخه اخیستې، امریکایانو اخیستې، عربانو اخیستې، پاکستانیانو اخیستې، چینایانو اخیستې، ایرانیانو اخیستې. دغه دیوالونه چې څه ګوري دا ټول روسانو هم دي وران کړي، دا امریکا هم وران کړي او دغه ټول هېوادونه وران کړي. نو بنا چا چې په ورانۍ کې برخه اخیستې ده، هغه باید په جوړولو کې هم برخه واخلي. او که امریکا کولی شوی چې دغه هېواد د سولې خواته بوځي، نو دوی به د 16 کالو کې راوست. بنا روسانو موږ دغه کانفرانس ته خوشبیني ځکه ښیو چې شاید یعنی روسیه دغه وړتیا لري، روسیه دغه وړتیا فکر کوي، روسیه دغه وړتیا لري کنه فقط امریکا منګي په سیمه کې، هغه دغه کوي چې امریکا کم وخی نه لري. په دې باندې باور ولرئ چې امریکا باید وننګي، ځکه امریکا هڅه موږ دلته موږ خو امریکا چې کومې هڅې کوي دا روسیه هڅې کوي. په دې باندې خو که دغه د نورو نړۍ که اروپایان نه پوهېږي، نو افغاني سیاسي خو پوهېږي چې دغه روسانۍ هڅې دغه پروژې چې دې ځای کې تمویلېږي، په دې باندې همون ټول پرېږدو چې څه کوي نو او دا د څه لپاره کوي. خو ما مخکې هم په خپلو خبرو کې ویل چې یوازې دلته د وینو ارزاني ده، موږ نه په استفاده کوي. نه شي کولی چې امریکایي بچی هغې خواته ونږدې کړي، همدا زما بچی دی، زما ورور دی، د هغې خواته نږدې کوي، دا د هغه په ولس ورېږي او هغې خواته نږدې کوي. روسان مجبور دي چې د افغانستان په سوله کې دی قدمونه واخلي او حتی نیک اوسي، که نیک نه اوسي خو ورنږدې کېږي. ورته روسان څه کولی شي؟ څومره هیله مندي روسانو کېدای شي په دې برخه کې؟ مثلا په دې روسیې کې طالبان سره هغوی مستقیم تماسونه زیات شوي دي او هغوی ته میلاد ده چې طالبان به سولې پروسې ته هڅوي، له دې وړاندې پاکستان چې کومه تمه کېدله پاکستان نه منفي ځواب ترلاسه شو. څه کولی شي طالبان؟ د امریکایانو دپاره هم د فشار یو وسیله ده، د روسانو دپاره دوستانه او د امریکایانو دپاره د فشار وسیله دی کولی شي. او ښودلی هم شي د امریکا په مقابل کې روسان ښودلی شي که واقعا د دوی په منځ کې قوي تفاهمات رامنځته شي، هغه ښودلی هم شي، روسان دا ښودلی شي، امریکایان ته ویل شي دا یو قوت ښودلی شي. خو ضرر موږ ګورو، ضرر موږ ګورو. خو ښه خبره دا ده چې په دې هېواد کې دلته اصلا د ګټې پورته کول دا چې موږ په امریکایانو غږېږو، په روسانو غږېږو، په چینایانو غږېږو، دا د هغوی خپل سیاست دی چې زموږ په وړاندې عملي کوي. خو زموږ دپاره څه پکار دي؟ من په خپل هېواد کې موږ دپاره پکار دي هر څوک چې دغه جرګې ته ورځي، دغه کانفرانس ته ورځي، هغه باید یو سیاسي لوبغاړی وي او سیاسي طرحې ولري، تر څو یو څوک چې د موږ نه څه اخلي د هغې دوه برابر ګټه موږ خپل هېواد ته راوړو، او موږ په خپل هېواد کې صلح تعمین کړو، ولو که د روسانو په وسیله رامنځته کېږي، ولو که د ایرانیانو په وسیله، ولو که د چینایانو، که د پاکستان په وسیله صلح رامنځته کېږي، موږ باید استفاده وکړو. خو سیاسیون باید دا وړتیا ولري، او که مدیریت ونه لري ممکن هغه خپل اهداف عملي کړي او موږ بیرته شاته شو. تکوال څه کول څه پکار دي؟ یو خو دا چې تاسو ورته اشاره وکړه، باید موږ قوي ډیپلوماسي ولرو تر څو وکړو خپل ګټې خوندي کړو د نړۍ د هېوادونو په وړاندې. نور باید څه وشي؟ په داخل کې څه کول پکار دي؟ په داخل کې که د هېواد بچي واقعا د هېواد سره مینه ولري، که د دې هېواد اولادونه د دې هېواد سره مینه ولري، د دې هېواد سره مینه ولري تر څو چې دلته ملي یووالی رامنځته نه شي. مارشال صاحب، ملي والی یووالی رامنځته نه شي، او دغه بیرغ چې دا موږ یې لرو، دې ته واقعا احترام. یو خو داسې دي چې موږ په جلساتو کې په سر ودرولی دغه بیرغ، خو
مونږ ورته عقیده من نه اوسو، دغه بیرغ ته زیات خلک زمونږ عقیده نه لري، احترام نه لري ورته. نو دلته یوازې ملي یووالی او د هیواد دپاره د هیواد پوځ، که چېرته دا پوځ تجهیز شي نو امریکایانو ته هېڅ ضرورت نشته، او که چېرته دا پوځ پخپله تجهیز شو طالبان د دې پوځ سره جګړه نه کوي، ته به دوی پېښه ځکه څه شی به پاتې شي د طالب سره. طالب مسلمان وژ، افغان عسکر دی، دی په کوم نامه بیا دغه عسکر وژني، خو خبر دی چې په دې هیواد کې ښه مدیریت وشي او زمونږ سیاسیون یوازې د پردۍ لوبې دلته عملي نه کړي. تر اوسه پورې مونږ د پردۍ لوبې دلته عملي کوو، هغه لوبې چې مونږ یې په کلونو کښې دا په څلوېښت کلونو کښې نابود کړي، اوس هم پردي لاسپوچ یو دلته. ما یوه ورځ مخکې ستا سره په خپرونه کښې وویلي، هغه نسخه چې په لندن کښې یو مریض ته ورکول کېږي، هغه نسخه دلته څوک د تبرکلوز مریض ته نه ورکوي، ځکه دا تبرکلوز خپل تبرکلوز دی او لندن کښې چې دی هغه خپل تبرکلوز دی، ځکه هوا فرق دی، هوا فرق دی. نو دا چې دا راغلي دي او په مونږ باندې مسلط دي زیات دا مېلمانه، دا د دې هېواد په درد باندې نه شي دوا کېدلی. دلته چې کومه نسخه کارېږي هغه باید دا هېوادوالو زمونږ نه راوځي، زمونږ د ارزښتونو نه راوځي، زمونږ د فرهنګ نه راوځي، زمونږ د مذهب نه راوځي او په دې خلکو باندې عملي شي. او یوازې په مذهب په نامه چغې باید ونه وو، په دې نامه چې دین مو یو، وطن مو یو، دښمن مو په دې څلوېښت کال کښې پېژندلی دی، ټول خپلې ګټې لټوي، مونږ باید متفق شو او خپل هېواد ته وګوره. سبېره زیاته مننه کړه، ملڅه مننه کړه چې پروګرام ته راغلل. تاسو د شرق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، دا زموږ اوسنۍ خپرونه، تر راتلونکي نوې خپرونه چې بیا د یوې نوې موضوع سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لویو او متعال څښتن ته لاس پرو، خاد برعلي، خوشحاله اوسئ، لویه لامو مل.